شوي موسى دتنا دولا دارو جن ايتا موسى دي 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 ده بخل يبان بقى لخيت دلو اخو جنن جون دينا بريداما نانيك اول منغلو بكر دي چماش مسپتال تو بوزو حاضر حاضر شي اسپتال تو ورشو خود کے نوم گنی بابد ہم رغٹ قدم کلم نو چھتا ہوں اوکا پا ماشوم سوشو تو دا قتل کیس پر آبانی جوڑ شی انی خوبا میں کلم ماف نگی پکار دا چی دلتا نا اوتا ختم ترکاری چا پخ کرده دا؟ ای پا اغا مزی میں پخ کرده دے وا موری تا خورتا کارمو خودو یارا چیز تا کولی می پینا نو سبا می کولی طولو مور بمی پا خولی و تیارا بمی ور کولی سا نا نا دا دی دیر خو کرده سم کار تی اخلا گنی نو اس بدل تا والاڑا او زمگا خبری باوری ورشا او ټول فرشونه پاک کا پسرف باندې او جالیم پاکی کا زور کی کا دی زینا تا تمرا صفائی والی موری اے سبا دا گلناز رشتے پسی خلق را روان دی صحیح وے موری اغزر تزر چالا ورکا دیری وزری کڑی دی خبر نیم چی دا دی کیت نبا ما تا بکل آزادی ملوشی او کنا شکر دے ڈاکٹر ویل چار سے ٹک دی ہر سے ٹک دی نن خو بدا دی سے بالکل دا منڈا ختم ہوما پلیسا نا ہو سا کی یو فیصل ہم مکاوا زمارا پارا خدا ڈیر دی چھ زمانگ دے معشوم جون بچ شو کہنا زبا نن چیلے راولم دا دے صدقہ بشی جی ذرا زمان خواہ ماما سے تکلیف خود رتن کی گی دا تکلیف خود جن سر تڑلے شیوے دے بچی انا ماما تاسو تاسی ولی وائی تاسو بزر خشی او پخپلو پخپلو خپو بگرزی انشاءاللہ بکوری سده دی وجود دی تکلیف خبره نکوم تزلو دی هاگه تکلیف خبره کوم کم چی میویش مال را کو پتا نشته چی چرت بوی سحال کی بوی بس اللہ دی رحمو کی زما پا کمک لیلو رو اللہ دی پخپل امان کی اساتی اشر یو زلی بیا لگ دا غید لٹون کوشی شکا تا تاسو پریشان کی گئی ماما ما. زلی لٹوم آغا بس ما تا چی دمرم پتو لگی چی آغا خیر سر دا پتا نشتا چی ولی ننا سماز را غید پار دیر بی کرار دی ماما گوری تاسو سسپتال نرار لی پخپل مزغو دوم رزور ما چوی دا والا بچی چی اس کا پریشانه کی گما تم ما تخخ کارا خبرو که چی اخیر سی چل شوی دی تاسره سی در تو ام تروری جس سرا سر شوی دی انک سپا دی کو دی کو دا کورا بارو استما گنی زمونگا لا طلاق کم نری شوی نو بیا بس چر دت لما ستان بغیر زما سوک نشتا
اس خبر نه دا تا خو کړه چې ته دلته رالی خو بچه یو خبر دا زمون سره به دغه سپور ډوډۍ خوري دا کاشف چې دی کنه یوی نوکرې تم ځان نه ټینګی یو ورځ کار کوي او شپږ میاشتې ناستی او کله کله خو را باندې نهار هم تیریږي هیڅ خبره نه ترورې اوس زه رالم کنه باقی د ګې سر به خرچه در کوم بلکې یو کار وکې تاسو سودا راوړئ د پیسو هیڅ غم مه کوئ دا واخلئ زه ته کېنه چی اوسکا زه اوس زم راشن راوړم ویم چې کاشف ته ویم چې زر تر زره د دوکان کاغذونه تیار کا چې هغه خرڅ کړم او ځان له پې فلیټ والم کنې په دې کور کې خو گزاره ګرانه ده ابے ابے او د چا د پروړي دادا مما د پارا هو هو نو آنٹی تشریف راوڑو دیر اکلا کدا دی دمرا برا پری وطونا پسم لجون دے دا مہرین پسو چو فکر خبر کبا غستا دا خامن مور دا نو زما خو ندا کنا چی سهم دی خو آغا دا دی کور مشر دا ہاو دا سی سوچ خو خلق دا پردو دا پارم نگئی تنه ډیر به وقفه جنې متر اوس نه د کتلې ته د ټولې پراپرټي مالک یو د هی باوجود ته د هی ظلمونه برداشت کې بلکې الټه د هی خدمتونه کې واو هډس آف ټو یو دا فزول خبره ما کوا زه نه مالک هم نه يم دا هر څه د مم دی او اوس اشر هم زما په اس حق نشته او که تیری وی هم نو دا آغوی خدمت کول زما فرض دی او زبا خپل فرض به هر حال کی پورا کن Whatever ابے دی مہرین تا خو با او سبق ضرور خول غواری که ز خاموشایم نو تا دی مطلب دا نده چی ما تا سا یاد ندی چې لګه په خپلو خپو خودرېږم بیا به دې ته خیمه چې نادره را غورځول دومره اسان نه دی